Hi everyone, this is Zahag Akmal. Welcome back to my channel. په تیر شوي لیکچر کې موږ د HTML میډیا ټیګز زده کړیو. په ننني لیکچر کې موږ د انټرنیټ د ټول نه طاقتور څیز زده کوو چې هغه زموږ سره دی HTML Hypertext یعنی انکر ټیګ. انکر ټیګ دا یو داسې ټیګ دی چې موږ په ویب سایټ کې دا ټیګ ولګو، دا انکر ټیګ ولګو، نو موږ په دې ټیګ د وجې نه موږ د خپل ویب سایټ نه بل ویب سایټ ته ویزټ کولی شو. انکر ټیګ دا زموږ سره یو لینک جوړوي. د لینک د جوړولو لپاره زموږ سره ا ټیګ یوز کیږي. نو موږ غواړي چې واخلو ا ټیګ موږ واغستلو، مطلب انکر ټیګ موږ واغستلو. د ا نه مطلب انکر ټیګ، موږ انکر ټیګ واغستلو. د انکر ټیګ د اوپننګ ټیګ او د کلوزینګ ټیګ په منځ کې موږ ټیکسټ ورکو. فار ایگزامپل دلته زه ورکوم کلیک ټو ویزټ ګوګل. زموږ سره دا ټیکسټ دلته راغله، خو موږ په دې ټیکسټ باندې چې کله دلته موږ کرسر راوړو نو په دې دا کلیکیبل نه دی، په دې باندې کلیک کیږي نه. نو موږ دا ټیکسټ دا کلیکیبل جوړو. چې موږ کله دلته راشو او موږ په دې ټیکسټ باندې کلیک کوو نو دا زموږ سره یو ویب سایټ کولاوي، یو ویب سایټ زموږ سره کولاویږي، زموږ سره ګوګل کولاویږي. دا به موږ څنګه کلیکیبل جوړو، د دې نه به څنګه لینک جوړو. زموږ سره د لینک د جوړولو لپاره یو سپیشل ټیګ یوز کیږي چې هغه ډېر زیات ضروري دی او هغې ته وایي href. د href مطلب هایپر ریفرنس. دلته مونږ دا هایپر ریفرنس ولګو او په هایپر ریفرنس په دې کې مونږ ویلیو ورکو. ویلیو زموږ سره همیشه URL وي. مونږ دلته URL سیټ کوو. مونږ دلته URL سیټ د ګوګل یا د یو ویډیو یا د ویب سایټ مونږ دلته URL سیټ کوو. فار ایگزامپل زه دلته د ګوګل URL سیټ کوم. زه به دلته راشم، دې باندې به کلیک کوم او دلته به زه ورکړم google.com. دا ما انټر کړلو. د دې ځای نه به زه د ګوګل دا لینک کاپي کړم او دلته به زه دا لینک پیسټ کړم. دا URL به زه دلته پیسټ کړم. چې دا URL موږ دلته پیسټ کړو او دا ما دلته ریفریش کړو، چې اوس موږ کله په دې باندې کلیک کوو زموږ سره به ګوګل اوپن کېږي. پهله زموږ سره په ټیکسټ باندې کلیک نه کېدو، اوس زموږ سره د هغه ټیکسټ نه لینک جوړ شو. زموږ سره ټیکسټ هغه کلیکیبل شو، هغې باندې کلیک کېږي. دلته یو بله مسله ده چې کله موږ په دې ټیکسټ باندې کلیک کوو نو زموږ سره ګوګل اوپن کېږي، خو مسله دا ده چې موږ کله په دې باندې کلیک کوو زموږ سره زموږ ویب پیج کلوز شي او ګوګل هغه اوپن شي. خو موږ غواړو چې دا زموږ سره زموږ خپل کوم ویب پیج چې دی هغه نه کلوز کېږي، هغه دې په خپل ځای آن پاتې شي، هغه دې آن وي او زموږ سره دا ګوګل په نیو ټیب کې کولاو شي. د هغې دپاره زموږ سره دلته یوز کېږي ټارګېټ اټریبیوټ. ټارګېټ او په ټارګېټ اټریبیوټ کې به موږ دلته ورکوو بلینک. ویلیو به د دې بلینک وي. چې اوس موږ په دې باندې کله کلیک کوو زموږ سره ګوګل اوپن کېږي خو په نیو ټیب کې. نو زموږ خپل ویب پیج چې دی هغه په خپل ځای باندې پاتې کېږي او ګوګل زموږ سره په نیو ټیب اوپن کېږي. خو کلیک ټو ویزټ ګوګل دلته زموږ نه هیر شوی دی، نو سوري دلته به موږ هیر ورکړو. کلیک هیر ټو ویزټ ګوګل. نو بلینک اټریبیوټ زموږ سره څه کار وکړو، زموږ سره زموږ ویب پیج چې کوم دی هغه په خپل ځای باندې آن پاتې شو او زموږ ګوګل چې دی ګوګل کوم لینک چې موږ ورکړی و هغه زموږ سره په نیو ټیب کې کولی. په دغه شانتې چېرته موږ دا یوټیوب لینک ورکوو، موږ یوټیوب خپل ویب سایټ کې لګو، نو هغه به څنګه لګو، موږ به دلته یو BR ولګو او یو بل BR به هم ولګو او دلته به موږ یو بل A ولګو، مطلب انکر ټیګ به ولګو. او په انکر ټیګ کې به موږ دلته راشو او دلته به موږ ورکو youtube.com. او موږ د دې یوټیوب دا لینک هم د دې نه راواخلو، دا به کلوز کړو او دلته به راشو په دې href کې دا URL به پیسټ کړو. او کله موږ دا ریفریش کړو نو زموږ سره به هیڅ هم په نظر نه راځي. موږ دا ریفریش کړو او زموږ سره هیڅ ټیکسټ ډسپلی نه شو. ولې چې همیشه موږ به د A په منځ کې څه لیکو، ټیکسټ. هر هغه ټیکسټ ولیکو
چې کوم ټیکسټ باندې مونږه یو ځای ته یو ویب سایټ ته ویزټ کوو نو موږ دلته ولیکو click to visit YouTube. دا ټیکسټ دا زموږ سره ډسپلی شو نو چې اوس کله مونږ په دې باندې کلیک کوو نو مونږ به یوټیوب ته ځو زموږ سره به یوټیوب اوپن کیږي په دې کې هم سیم هغه مسله چې زموږ سره ټارګټ نه دی لګېدلی ټارګټ اټریبیوټ نه دی لګېدلی نو موږ به دلته راشو او په دې کې به مونږ ټارګټ اټریبیوټ ورکړو ټارګټ دلته به مونږ ورکړو بلینک چې اوس مونږ کله په دې باندې کلیک کوو زموږ سره به یوټیوب په نیو ټیب کې هغه اوپن کېږي دا زموږ سره یوټیوب په نیو ټیبل کې اوپن شولو او که دغه شانتې مونږ د خپل واتساپ لینک لګو نو د واتساپ لینک هم زموږ سره دغه شانتې لګي مونږ به دلته وی آر ولګو او یو بل وی آر به هم ولګو او دلته به مونږ ای ولګو مطلب انکر ټیګ مونږ ولګولو او په انکر ټیګ کې به مونږ دلته ورکو click for WhatsApp او په ایچ ریپ کې به مونږ دلته د خپل واتساپ چینل لینک پیسټ کړو خپل یو آر ایل به پیسټ کړو او دلته زمونږ وګورو نو زموږ سره ټیکسټ ډسپلی شو چې اوس مونږ کله په دې باندې کلیک کوو نو زموږ سره به هغه چینل اوپن کېږي نو دا تاسو کتلی شئ زموږ سره زموږ د واتساپ چینل چې کوم دی هغه اوپن شولو دا زموږ سره د HTML Hypertext پارت 1 و او په پارت 2 کې به مونږ HTML Hypertext دا ډیپلی زده کوو چې څنګه به په خپل پیج کې انټرنل لینکینګ کې او یو پیج به د بل پیج سره څنګه لینک کې نو که ویډیو دې خوښه شوې نو لایک یې کړه او چینل ورسره ضرور سبسکرایب کړه د هغې پورې الله پامان